زموږ سره چې دا کوم مینیوز بار دی په دغه کې مختلف قسم مینیوز دي په دغه کې به میکزیمم چې کوم مینیوز دي دا په لاندې آپشنو کې هم وشي کوم چې پکې پاتې وي کوم پکې ضروري ضروري آپشن یا به موږ په سټارټس کې وکړو مثال په تور باندې کلم دا اولنی مینیو موږ سره فایل مینیو ده په فایل مینیو کې څه آپشنز دي موږ سره هر آپشن ګورو چې څه شي دپاره استعمالېږي ځینې خو داسې کامن آپشن دي چې په هر یو کې هم استعمالېږي هغه کې دم راڅه مسله نه وي خو بهرحال په دغه کې داسې آپشن دي که خیال وکړو دلته یې ګوره په د هوریزنټل لاین باندې څه سپېسیفک ګروپ جوړ کړي دي اټ مین چې دا درې وړه شیونه یو قسم نیچر ولی ځکه یې دغه یوه لاین نه لاندې راوستلي دغه نه لاندې دا چې د یو قسم اوس که زه تاسو ته وایم چې دا آپشن د څه شي دپاره استعمالېږي په دغو درېو وړو کې څه ډفرنټ دی څوک ورته ونه ښایي نورملي چاته پته نه لګېږي داسې دا که اوس وکسي ګوره دا ما سره ډیسیبل دي دا به کله انیبل کېږي یا دا مثال په تور باندې موږ چې کله یو ډاکومنټ کریئټ کړو او موږ یې ډیری کو غواړو چې د دغه نه یې پرنټ کړو که چا سره پرنټر وي نو یو ډاکومنټ پرنټ کېدو دپاره موږ سره دا نورملي دا چې کوم وي موږ سره اگزیسټنګ لاسټ چې کوم موږ کلو کړي ډاکومنټس وي په این پی ایچ کې هغه لیست یې موږ سره دلته راولی اگزیکټ نه ختمیږي نیو نه شی کې ګوره کنټرول این یې موږ سره شارټ کټ دی لکه څرنګه په نورو سافټ په میکزیمم چې څومره وي موږ سره د ډاکومنټیشن دپاره سافټویر جوړیږي یا مطلب مختلف قسم پروګرامنګ ټولز استعمالېږي په اخ کې د یو نوي ډاکومنټ یا یو نوي فایل کولاوېدو دپاره چې په ایډیټنګ موډ کې موږ کولاو کړو آیا موږ سره په څه شي باندې اخ کېږي یا په کنټرول این باندې یا په نیو باندې لکه موږ څرنګه دا کولاو کړلو دا یې موږ سره د څه شي دپاره د نیو دپاره شارټ کټ یې کنټرول این دی پس یې موږ سره اوپن دی ګوره په اوس که دلته وکسې دا یې ما سره مختلف قسم دي که په زه په دغه باندې کلیک وکړم ما سره به دا کولاو شي اوس که مثال په تور باندې په داسې یو کنټینټ زه کولاوم چې ما سره په دغه کې نشته دی په دغه لیست کې ما سره نشته دی نو زه به په څه شي باندې په اوپن باندې به کلیک وکړم دلته به ماته څه شی وښیي ماته به مختلف قسم چې کوم پریویس این پی ایچ فایل ما سیو کړي دي اوس په پکچر کې دا دوه قسمه ما سیو کړي دي ضروري نه چې په پکچر کې وي زه څه شی وکړم مې پکچر نه واپس لاړم د نورم واپس شولم ملا دا په دغه سیستم کې چې په کوم ځای کې زه وغواړم زه څه شی کړای شم زه خپل کنټینټ کولاوالی شم فار ایگزامپل دلته زه څه شي لرولم زه ګورم داسې ما سره که چېرته د این پیج والا څه ډاکومنټ آلریډي به وي هرته زه پکې وښوم ګوګل ډرایو ولا دا اوس ما میکزیمم په هغه کې جوړې کړي په وړ کې جوړې کړي زه به چېرته زوړ هغه وګورم نوزري کیس کې نشته دلته به وکړو چې چېرته ما سره این پی ایچ فایل پکې شته که نه شته پکې داسې خو یې راخلي لکه دلته بار حال دغه ځای نه بېرته وښم لیټس چې دا ما سره یوه پیج ده دا په یوه لوکیشن کې په اوپن باندې ما هغه کړله په دغه مه کلیک وکړلو دا ما دغه ځای نه ایسې کړې ده ناټ فاونډ ګورو بله زه دستي چې کوم فایل ما سیو کړی دا به فار ایگزامپل دا یو پیپر ده ځکه چې موږ صرف دغه اوپن آپشن ګورو په دغه مه کلیک وکړلو دغه نه ما سره څه شی وشولو دا یو فونټ دی مطلب لاهوري نستلیګ باندې قلم چېته لیکل وکړې نو په دغه شکل کې تاسو سره رادرومي نو دا ما سره مطلب چې دا یو په کمپلیټ لیټس چې دا یو کمپلیټ پیپر دی مطلب یو کمپلیټ بوکس دی چې هر شی دی خو په این پی ایچ کې لیکل شوی یو فایل آی این پی این چې کوم ایکسټینشن دی په هغه ایکسټینشن کې جوړ شوی لیکل شوی فایل یا ګوره که په ډیسکټاپ باندې درته وښم په ډیسکټاپ باندې به مې ما سره څه فایل وي د این پی ایچ والا ګوره لکه دا مثال په تورې ما سره د این پی ایچ یو فایل دی اوس دا هم دی خو دا ای پی ایس دی ای پی ایس فایل ډایرکټ نه اخ کوي موږ سره د این پی ایچ والا فایل دی فار ایگزامپل دلته زه راشم وخت خو ما نورو ځایونو کې کته زه ډیسکټاپ ته لاړ شم دغه ځای نه ما څه شی کړلو دا لوکیشن مو چینج کړلو ډیسکټاپ مو کړلو په ډیسکټاپ باندې اوس دلته به ما سره د این پی ایچ والا چې کوم فایل دی فار ایگزامپل دا اوس وګوره
دا فور اگزامپل په دغه باندې ما کلیک وکړل دا ما څه لیکل فور اگزامپل کړی دی په ان پی ایچ کې نو دا لیکل دا چې کلم ته اوس مثال په تور باندې دا ما سره فایل دی ان پی ایچ والا کدا ما سره ان پی ایچ نو نو په بل ټولز باندې ته دغه ریډینګ نشي کړی او که ریډینګ په وکیم کور دلته ته زه وښوم دلته زه راغلم زی اوپن وید بل شی کم فور اگزامپل ما نوټ پیډ کې کولا وکړلو ګورو چې څه موږ لرو کوي او دلته به تاله یو ان ریډیبل فارمیټ کې داسې غیر کې چا به تا سره ریډیبل فارمیټ نه وي حالانکه دا لږ قسمه لږ ټیکس وو دومره ډېر ټیکس هم نه وي او څومره غټ فایل یې ته جنریټ کړو مطلب دا چې په کوم فایل په کوم فارمیټ په کوم سافټویر کې جنریټ کې یغ د کولاوېدو دپاره به ما سافټویر استعمالوي او خصوصا د ما چې اوس تاسو ته دغه فایل له لاړم خو په کین پیج معلوم میلاو نه شولو یونیورسټۍ والله مونږ نه ډیمانډ کړي چې مونږ له په ان پیج کې پیپر یې ما رالګو دلته مونږ ته بیا په ایډیټنګ کې مسله وي مونږ له په ورډ کې رالګو نو ځکه ما چې څومره نوې پیپر دي ما په هغه کې نه جوړې کړې په ان پیج کې نه کني مخکې به مونږ په ان پیج کې والله پیپر یې لګلی نو د ان پیج نارملي تاسو که وغواړو چې یو ایډیټ تاسو سره آلریډي یو فایل پروت دی ګوره اکثر چې تاسو کلم چې دا اصل کې کله استعمالیږي کلم چې تو مثال په تور باندې سکول وایز تاسو لیټس پیپر چې یو سکول سره اګریمنت وکړو یو سکول سره دوه سره اول پیپر جنریټ کوو همیشه دا پر داسې نه وي چې ان ایز پر ټوله پیپر چینج وي مخصوص شي نه پکې چینج وي نو خلک یې یو پیپر چې ټایپ کی او ځان سره د وسو تل د میگزیمم سکولونو په کورس سیم دی چې سیم دی په کنټینټ کې دم ر ډیفرنٹ نه وي نو خلک چې شي کیو ما پیپر کولاو کی چې په کوم کوم ځای کې چینج وي ما غا چینج پکې وکی نو ام سره د پر اوپن استعمالیږي یو فایل دی تاسو سره فور اگزامپل اون دا فایل د زی بندوم نو دای مو سره چې شو ختم شولو یا مثال دا فایل د زی بندوم مو سره ختم شولو او دلته اوس ګوره دا که وکسي دا مو سره ان ټایټل دی څه مطلب دا مو سره نه دی سیو که کله ایم ته وغواړي چې ته سیو کړې نو دغه دپاره به څهشی کنټرول ایس یا سیو په کنټرول ایس باندې دا تاسو سره په یو نامه باندې فور اگزامپل ما ولیکلو اگزامپل نامه مو ول اویر کړله او دا ان پی ایچ فایل اکسټینشن آی این پی په خپله باندې رادرو مي اوکې م کړلو نو دلته تاسو کتلی شو مونږ سره د اوسه کې څه شی راولو ان اگزامپل ډاټ این پی ایچ اوس اوندا فایل کې مو څه شی وکړلو څه ایډیټنګ دا لیکل ما پکې وکړل اوس زه غواړم چې دا اوریجنل چې کوم د اگزامپل فایل دی دا مو سره چینج نشي مو سره دا په نوې نامه باندې سیو شي دلته مچ شو کړو دا پر الټ او کنټرول یا کنټرول الټ او سره ایس په دغه باندې مو سره دا سیو ایس کیږي په دغه باندې مکلیک وکړلو دغه مو چې شو کړلو اگزامپل سره مو ون ولي کلو مثال په تور باندې دا فرست ورژن دی ایډیټینګ نه بعد اوکې مکړلو اوکې شولو نو دا مو سره چی شولو اغه چې کوم زوړو ور دلته ګورو چې زوړی مو سره په کوم ځای کې دا مونږ سیو کړ دغه کینه وکسو اگزامپل ولم پاتې شولو او چې دا کوم اگزامپل ون دی دم پاتې شولو نو په دا طریقه باندې مطلب دا چې په ایډیټینګ کې چې دا کومې تاسو سره اوس پکې ته کار کې دا پاتې شي هغه بلې تاسو سره په کومه فارم کې پاتې شي ا دغه پسې چې دا کوم آپشن راغلی دی فور اگزامپل دا مو شی وکړلو دلته زه څه لیکم مطلب دلته اوس ګوره اول اگزامپل فایل چې ما پکې ایډیټینګ وکړلو او بیا ما سیو کړلو زوړی پری خو نوې مو سره مطلب وکړلو اوس چې دلته کوم آپشن دی ګوره دا زه په دغه باندې سیو کوم چې په دغه باندې سیو کوم دا به مو سره دا ایډیټینګ چې دا کوم اوس مو کولاو کړی دا به پاتې شي دا بل به سیو شي خو کولاو به نشي دا که خیالو کې سیو کېدونه پس چې کوم ریسنت ورژن وایي مطلب اوس پکې ما څه چینجز وکړل څه چینجز مې پکې وکړل دوزه کې ما یو بل لیکلم پکې مې لیټ چې دا مې پکې یو بل فایل دا مې پکې اډ کړل اوس دلته زه څه کوم دلته ما څه کړلو دا مې ما کلیک وکړلو دغه مو څه نامه وکړل دغه مو ټونه ما ور کړل چې ټونه ولا ور کړل ی دوزه نه سیو کړلو چې سیو مکړلو دلته اوس څه کولاو دی او ما ون کولاو دی دلته وکړه دلته به څه وي دا ټو به کول سیو شوه دی مطلب چې اوس څه نوی چینج زه دغه کې کومه به ما سره په دغه اگزامپل ټو کې به نه کیږي دا په کې په مین ډیفرنٹ دی ګوره په دغه کې په سیویز باندې چې دلته زه څه شیم چینج کوم اب ما سره په دغه فایل کې کیږي کلم چې زه په کې په سیویز باندې چینجز وکم په دغه ما سره په دغه کې فور اگزامپل دلته ما په سیویز باندې سیو کړلو یا مطلب په سیو باندې زه وکم په دغه دوړو باندې په سیویز او په سیو کې ډیفرنٹ دی چې په سیویز باندې تاسو سره غوړ فایلم پاتې شي نو یې سره کولاو شي په سیو باندې چې شی وشي ورایل شي زوړ فایل په دغه باندې چې شی وشي چې دا کوم چینج تا وکړلو دا په دا کوم کولاو ورژن سره دی په کولاو کې دا نوې ورژن تاسو سره نه کولاو پدې کېږي بلکې دا په بیک گراوند کې تاسو سره سیو شي نو دا موږ سره یو ترډ آپشن دی چې دا مې استعمالیږي دغه نه علاوه امپورټ او ایکسپورټ ولا موږ سره شی باندې کېږي فور اگزامپل دلته ما یو ایمیج ټول واخستو دلته مو سره په دریو طریقو په دغه کې ایمیج راتلای شي پر رایټ کلیک باندې دلته امپورټ شي پکچر په دغه باندې ته شي کړای شي یو پکچر اخستای شي کوم ځای نه مو غواړي که تاسو سره پکچر وي
په سیستم کې نو سیستم نه ته چې په کوم لوکیشن کې یې تاسو سره هغه ایمیج وي ایمیج ته ته ریډ کولی شئ. فار ایگزامپل دلته ګورو ما سره په ډاکومنټ کې یا په پکچر کې به یو پکچر وي. دا اوس یو پکچر مثال دا پکچر د تی غوړی یا مثال دا پکچر د تی غوړی چې تاسو سره مثال په دغه باندې م کلیک وکړلو اوکې م کړلو دلته مو سره دا پکچر راغلو. دویمه خبره دا په دغه م کلیک وکړلو دا په ډبل کلیک باندې مې مو سره دا شی کیږي. دغه نه علاوه دلته زه انزرټ لا راشم په انزرټ کې اوس مو سره کدا سلیکټ وي. فار ایگزامپل مو شی وکړلو دغه ځنه م دا چې کوم ټول دې دا م سلیکټ کړلو دلته راغلم په هند ټول باندې م دا سلیکټ کړلو دلته انزرټ لراولم ا دوزنه موزت شی کړای شم زه پکچر سلیکټ کولای شم. فار ایگزامپل مو چې سلیکټ کړو دا مې سلیکټ کړلو ا چې کوم پکچر وای مو سره چې شو او ورایټ شولو په دغه باندې مو سره ورایټ شولو اوس دا مو چې په کورل ډرا کې ډیزاین کړي نو دغه سایز لږ زیات ته دغه وجنه په دغه وینډو کې نه ایډجست کیږي. ا دغه نه نو وکه دلته تراشه نو دوزنه ته چې کړای شي امپورټ ولا چې کوم آپشن دی دا ته چې کولای شي امپورټ کولای شي. فار ایگزامپل دوزنه مو بیرته چې وکړلو امپورټ مو کراو سو بیرته مې امپورټ کړلو کله چې دا ایډیټیبل مطلب تاسو سره دا سلیکټ وي له دوزنه ولا ته سایز انکریز کولای شي. کلم چې مطلب هوریزنټلی ورټیکلی دا نوی ایډجست نو تی دوزنه ولا سایز برابر اله شي ولا زیاتوا او دا فری فلوټینګ مطلب دغه کې ته د موومنټ کړای شي چې کوم ځای کې ته وړي تی ایډجست کولای شي. سایز ولا زیات کې مطلب کدا تو ایگزیکټ دا سی یو فریم جوړ کړی چې ته غواړې چې مو سره پوندغ سایز کې راشي نو دوزنه ولا هوریزنټلی مطلب دا چې کوم ایکس ایکسس باندې ویل یو دا ولا انکریز کولای شي. کدا سی مثال په تور باندې تو سره سایز زیات وي تصویر پکې نه راتلو نو دغه نه ته وای ایکسس باندې سایز ځخ کولای شي او دغه نه کلر ډیم کیږي دغه نه کلر تیزیږي د موږ سره دغه لپاره استعمالیږي او په دغه باندې کته د ایمیج لا په دغه شیپ کې د ننه روټیشن ورکې نو دوزنه موږ ولا انګل چینج کولای شو دا مختلف قسم انګل یې موږ سره دغه نه چینج کیدای شي پکې او دا تو ته لوکیشن وخی چې د کوم ځنه تو د ایمیج ریډ کړي او څه نامه یې دا ټول انفارمیشن یې ته دغه نه ملاویږي نو دا موږ سره په چشه کې په دغه امپورټ آپشن کې اوس کا خیال وکړي دلته موږ څه لیکل کړي کزه وغوړم چې زه دا ایکسپورټ کم ایکسپورټ کې دوه پر از دل تر اونم په ایکسپورټ باندې مکلیک وکړلو اوس دا فایل چې کوم دی دا فایل زپا مختلف فامو کې سیو کولای شم. مختلف فامونو نه مثلا مطلب دی مطلب دا چې دا زه یو ایمیج هم سیو کولای شم دا زه یو ای پی ایس فایل هم سیو کولای شم. اوس ایمیج بای ډیفالت موږ سره جی ای ایف کوم فارمیټ ته پخ کې خبره خبره دا چې فی الحال ګوره دوزنه کې موږ ته پیج نه پته لګی چې په دغه کې سنگل پیج دی کدا پیج موږ سره یو نه زیاتو نو دلته ته شي کړای شي دلته اوس مو پیج رینج هم ورکاله شي کوم پیج نه کومه پرې فی الحال یو نه پهلا نه پهلا پورې کمی سوال په تور باندې تو سره پیجونه ډیری چې ډیری او ته چې ټول مو سره په یو فارمیټ کې سیو شي مطلب په بل فارمیټ کې د ان پیج نه ته یو بل فارمیټ ته ایکسپورټ کې نو دلته آل پیج کا کمی سوال په تور باندې ته په کې یو سپیسیفیک ایریا یو سپیسیفیک پیج اخ کې نو دا ځنه سلیکټ کا چې کوم ځایم ته می سوال په تور باندې یو غوړی چې مو سره دا امپورټ شي ایکسپورټ شي خدغه ځنه مو چې وکړلو مو سوال په تور باندې مو سره یو سنگل پیج دی نو سنگل پیج باندې مو چې وکړو دا مو سره اوس کزر ډایرکټ په دغه باندې کلیک وکړم دا مو سره سیو شي په چې شي کې په د ایگزامپل 1.gif په نامه باندې دغه زمونې مو کلیک وکړلو کوم ځای کې سیو کیږي مو ته لوکیشن پاته وخت نه لګی دا په دغه ځای کې سیو کیږي زوره نامه بدلایم شم. فار ایگزامپل 1 مولا ور کړلا 1 کې مو سره د تصویر فارم کې ډایرکټ یو بیډمیټ فایل په مو سره سیو شي په ایمیجز کې اوس په مو سره دلته د لوکیشن اوس وخلو چې سی یو کمپیوټر او پکچر او د کمپلیټ ډیټیل ور کړو اوکې مکړلو مو سره د کمپلیټ کوم لیکل دي دا په چې شي کې دلته راشه په پکچر کې مو سره دا سیو شولو پکچر کې څه نامه ولا ور کړی و 1 دا وکسنه دغه ځکه سیو شو وای دی دا مکمل لیکلو د په تصویر فارم کې ما سره سیو شول اوس وخت چې کوم لیکلو د ان پیج ولا په بل فارمیټ کې نشول ریډ کېدی اوس هم ډایرکټ کولاو کړو ریډ شولو خو موس ایکسپورټ کړلو ځکه ما اوریجنل انفارمیشن یو بل فارم ته کنورټ کړل. فار ایگزامپل زه دلته راشم اوس که زه وغواړم چې زه اوندا لیکل په کورل ډرا کې اوچات کړم چې دا کوم موږ سره ایمیج دی او دا ایمیج نه که زه دا لیکل وکسم نو زه دا لیکل دمره ښه نشم کنورټ کولی مطلب ایډیټیبل موډ ته زه دمره په اسانه باندې نشم کنورټ کولی. ګوره ما سره یو ان پیج فایل دی مثال په تور باندې دا ان پیج یو خالي پیج دی دغه لزه چې مو وکړلو دا مو راوستلو دلته داسې مډرېګ ان ډراپ کړلو په دغه کورل ډرا کې دلته مپرېخو
چې دلته مپریخو دلته یو تصویر په شکل کې راغلل مطلب دا چې په تصویر کې که زه وغواړم چې زه دا لیکل دلته مونږ سره ګوره قلم او دغه ځای کې شی دی ما سره راغلو چې دا یو تصویر دی او که ویکټر ته یې کنورټ کوې ویکټر مونږ څه شي ته یې چې ویکټر مطلب دا چې زه پکې ایډیټنګ کړی شم اوس زه غواړم چې زه دغه له کلر چینج کړم یا دغه ځای نه چې زه کلیک په وکړم ما سره کلر په نه یې پلی کېږي اټ مین دا یو فارم خو دا ریډیبل کېم دی که زه ماله غټ کړلو یې دوځنه مشي ګوره که زوم کړلو ما سره اوس وکسم دی ما سره ریډیبل دی خو دا چې کوم بیټس دي د دغو په منځ کې دا ماتیږي چې زه سایز زیاتوم که زه وغواړم چې ما سره دا په ریډیبل فارم کې راواوړي چې څومره یم زه غټوم کموم چې ما سره یې په کوالټي باندې فرق نه راوځي بل دا چې فی الحال زه چینج نشم کې راوستی دا کلر پکې نشم چینج کولی کمالی زیاتالی یې نشم مطلب دا ځکه وغواړم چې لږې نور هم غټ کړم نور یم واړه کړم ځینې وړوکی کړم ځینې غټ کړم زه سره دا بیلالی یم نشم یو لاین له بیل کلر ورکړم بل له بیل ورکړم په دغه فارم کې زه دا نشم کړی یې دغه دپاره زه راغلم ان پیج له بیرته چیرته راغلم دغله راغلم دلته مې شی وکړو ایکسپورټ پیج ایکسپورټ پیج دغه ځای کې مې کلیک وکړلو دلته به زه د ای پی ایس فار که هغه ته واړم انکیپسولیټډ پوسټ سکریپټ فایل ای پی ایس ته مې کنورټ کړلو دلته مې دغله څه نوم ورکړه فار ایگزامپل ون مې ورکړله دا م په همدغه کې زه سیو کړم اوس په ما سره دا په څه شي کې په ون کې او ډاټ ای پی ایس په نامه باندې به سیو شي دلته ما سره په ون ډاټ ای پی ایس کې اوکې مې کړلو دا په ای پی ایس کې سیو شولو اوس هم دا فایل ګوره دلته زه راوشم په دغه ځای کې دا وکړه ای پی ایس په نامه باندې دا فایل جوړ شولو ون ډاټ ای پی ایس دغه ځای نه مې څه شی وکړو دا مې ډرېګ اینډ ډراپ کړلو دلته زه راغلم دلته مې پرېښو دلته ما سره اول به دغله څه شی وکړم زه به دا بیرته نارمل خپل شیپ له بیې بوزم دا به زه سلیکټ کړم دا به ډیلیټ کړم دغه ته ضرورت نشته دی ځکه چې به دا مونږ وکتو که نوی پیج پکې اخلي په نوي پیج کې انکولوالی شي د دلته راغلم دلته مې څه وکړو دا اوس ما سره دا ټیکس ته کنورټ کړه ټیکس ته مې کنورټ کړلو دلته اوس ګوره دلته به ما سره راشي دا راغلل اولنی خو دا چې زه ولله لږ شی کوم لږ سایز ولله زیاتوم سایز زیاتېدو نه بعد که دلته خیال وکړو دی چې سره ټول شی ګروپ دي سره ان ګروپ یې که ان ګروپ مې کړل چې ان ګروپ مې کړل دا پیله چې کوم لیکل دي مثال په تور باندې دغله مې څه شی وکړلو کلر مې ولله شین کړلو شین شولو شین دی خو اوس هم بیرته مې سره ګروپ هم کړل ځمه ځان له ګروپ دغه نه جوړ کړلو لږ مې غاټ کړلو دا سیمم غاټ کړلو دا سیمم مطلب چې څنګه اوس ول سایز ځخ کوي امر به تاسو سره شي ویزیبیلیټی بیر سره نورن خکیږي فور ایگزامپل دغه نه بعد چې کوم لیکل دي دا مسلې کړل اول خدا چې دا مزدا سره ګروپ کړو سره ګروپ مکړلو فور ایگزامپل دا مریټ کړلو ریټ نه بعد دغه ځنه مرا واخستو دا م ځون لې اوبجیکټ جوړ کړلو کوم قسم مو وړم زد شي کړای شم دا کلر ولا کمالې زیاتاله زون زون لا اوبجیکټ لا زون زون لا کلر مطلب هر یو لاین لز هر ورډ لز ډیفرنٹ کلر ورکاله شم زول ات شیک ډیشن زول دا ګریډینټ کلر هم ورکاله شم ګریډینټ دا چې په سٹارټ کې یو قسمې منس کې بل قسمې په اخر کې په پوینټ پوینټ باندې چینج کیږي فور ایگزامپل دا مو سره یو بل ګروپ مو جوړ کړلو نام هم کړلو دغه لم چې شیر کړلو دغه لم لیټس دا کلر ور کړلو مطلب مدا چې کوم قسم کلر اوس چې دا کوم کلر ولا ما ور کړلو دا چې نورم تلک تیز دل وړي یو هو انټرنلی چې کوم په دغه لاین په منځ کې ایریا دا ا کلر شو کته ا لاین لنګ کلر ور کې رائټ کلیک په پوو کې دل تم چې کړلو سیټ اوټ لاین ل کلر دا سره نورم ویزیبل شي دا غټ کا چې څومره مطلب تیر جس کوي په مطابق کې کوم ورډ پکې غټوي کوم پکې کموي کلم چې ته لیکل کې یا مطلب ته چاله یو بینر جوړې یو پمفلیټ جوړوي نو په دغه کې په خپل د اردو لیکل نه مرخنه کیږي نو دا بد شی او کې پین پیج کې بي ډیزاین کې الته به شی کې ایکسپورټ پی کې خصوصا د مدرسو ول لیکل کا وکسو د مدرسو ول لیکل ټول په چي شي کې وشي لیکل اغه نوټس ټول مثال یو پمفلیټ لیر کړو په لاس لیکل لیر کړ چې دا شی په لاس ډرینګ ډرینګ ګن جوړ کړي دل تر لدا شی جوړ کړي دل تر لدا جوړ کړي یغه نه به ته صرف شی او کې یو سکیچ په جوړ کې رف سکیچ په جوړ کې علی کل به ته وکي لیکل به پین پیج کې وکي دل ته بي پی ایس فایل امپورټ کې او شیپس خود کې په خپل باندې پرسونه باندې جوړيږي دل ته به ایڈجسٹمنٹ کا تب تب خطنا ہو کہ پسومرا پیج باندے اس سے دا مطلب تا پرنٹ کی پہ ہر سومرا پیج باندے پرنٹ کی ادخ کوالٹی بھی تو سره نه خرابېږي نو تاسو وخت ته چې زی څومره زیاتوم هیڅ قسم فرق کم ادخ پس کوالٹی باندې نه راوخېږي ځکه چې دا ادخ کې اٹومیټیک دا ویکٹر ایمیجز دی ویکٹر ایمیجز مطلب دا چې سایز څومره زیاتوي دا پکسل چې کوم په خپل منځ کې کنیکټیویټی ده دا مطلب یو نه دوا شي دوه نه درې شي درې نه څلور شي سایز د زیاتېدو د ایمیج سره پکسل نمبر اټومیټیک انکریز کیږي نو په دا طریقه باندې تاسو سره څه شو دا چې کوم مونږ سره اوس دا تصویر دی او دا تصویر مونږ سره په لو کوالټي کې دی نو دا لو کوالټي ایمیجز مونږ شی وکړلو
ای پی ایس تم کنورٹ کرو ای پی ایس کے لگ ڈیر یغ نہ خوش ولو چا کو مونو دا کت ہو وڑے نو دا کس ما ہنور ملی ای پی ایس کی مون تصویر چرت دل تنا کو خدا کو پکے بس خپل مان مون اسی او شو کرل لیکل اکثر چ مون روڑو لیکل لوڑو اس دا فائل دے پدخ کم تے چ ز پکے چ سپیسیفک ایریا پ چھ کم اغلا پکے بیل کلر ور کم مثال پ تور مان دے یا مثال دا ورڈز دی دا تپ دغو چھ کی کنیکٹیویٹی کی یا دا ورڈ سره ته پخپلا کی مثال په تور دا سی سپیسینګ ولا کمویز یو ته وینو عام ولا ته ځنی ورڈ بل لری لیکل شوې ځنی بنیش دی لیکل شوې یا مثال دغه ته صرف د غندغ یو شیپ یو اوبجیکټ لا ته ولا چې کی ډیفرنت کلر ورکه نو ډیفرنت کلر هم ولا ورکاله شي مختلف قسم چې کوم اوبجیکټس دي په باندې مختلف ځکه چې دا اوس ایمیج نه دی یو ویکټر دی نو دای موږ سره په ایکسپورټ د کوم دغه کی آپشن دی په دغه ایکسپورټس باندې دا را درومي خدان علاوه دا پرنٹ ول آپشن فار ایگزامپل دے مو سره کته و غوړی فی الحال مو سره پرنٹر نه کنیکٹ نو دا پی ڈی ایف فارم کې بچی او کی یو پرنٹ پتی یو بوسی په نارمل حالاتو کې اوکے مکړلو دل ته بتو سره چیو کی په ڈیسک ٹاپ باندې به یو پی ڈی ایف فایل بچ جنریټ کی کور د چکولاو کړه یم وای کولاو شولم نو دل دې چې وکړو دا پی ڈی ایف فایل جنریټ کړلو نو په دای موږ سره او اخرانای چې کوم آپشن پکې دای په دغه کې نو دغه موږ چې کړای شو کلم چې تو غوړې چې تی بند کې نو بدغه نه ته چې کښ ټرمینیټ کاله شي حکا دا کې اوس تو سیو نه کړای نو توله غیر کی آپشن ایر کی چې ته غوړې چې دای سره سیو شي دغه نه مو غوړم چې مو سره سیو شي دا پکې اوس چې دغه کې څومره ان پیج کولاو دی هر یو بندګي او چې په کوم ځای کې تو سیو نه وخت دې سیو کړی نه وي یا ته وګورئ چې سیو کوم نه وړم فور ایگزامپل زه نه سیو کوم دا نه کی چې څومره فایل زی دا ټول فایل تاسو سره چې شي ټرمینیټ شي ختم شي مطلب دا سره چې کوم د ان پیج د سافټویر د سافټویر یې موږ سره ټرمینیټ کیږي یا بندیږي دا نور آپشن چې کوم د مینیوز ولې دا به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.